العالمین قرآن کریم اول سپارہ کی بیان کی فرمائی یضل به کثیرا ویهدی به کثیرا الہ العالمین پدغه امثلو د قرآن کریم سرا او پدغه کلام الله شریف سرا یضل به کثیرا رب ذوالجلال په قرآن کریم باندې ډیر خلک گمراه کوي ویهدی به کثیرا او الہ العالمین پدغه قرآن کریم او امثلو د قرآن باندې ډیرو خلکو ته هدایت کوي اوس دا خلک پیدا کول پکار دي چې رب کریم مونږ ته فرمایل چې کلام الله شریف په سبب باندې الہ ډیرو خلکو ته سم لارم خای خو ډیر خلک د کلام الله شریف په وجه باندې گمراه کوي هم هغه خلک څوک دي حضرت علی کرم الله وجهه او حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنہ دا دواړه مبارکان فرمایي روایت دا حضرت علی کرم الله وجهه ابن کثیر د دې کلمه په شرح کې ذکر کړی دی هغه وایي چې یضل به کثیرا ويهدي به کثیرا چې الہ العالمین په قران کریم گمراه کړي دي او په دې امت کې داخل خلق دي هغه څوک دي حضرت علی سے مبارک رضی الله عنه فرمایي هم الخوارج دا زمون په دې دین کې یو ډله ده چې هغه ته خوارج ویل شي دغه خوارج چې دی الہ العالمین په قران کریم گمراه کړي دي دای د قران کریم دا ترجمه ظاهری د خپل ځان نه کوي په ظاهر الفاظ او پسیزي هغه ترجمه چې امام الانبیاء علیہ السلام کړي هغه پرېږدي هغه ترجمه چې صحابه کرامو کړي هغه پرېږدي هغه ترجمه چې ائمه مجتهدین کړي هغه پرېږدي هغه ترجمه دوی د ځان نه خود ساخته جوړي او عوام الناس په گمراه کوي دغه ترجمه کوونکی چې قران کریم مختنی ولده یضل به کثیر الہ العالمین دغه خوارج د قران کریم د ترجمه په وجه باندې ډېر خلک گمراه کړي د دې نه بزان آگاه کوي زبا ستاسو د ذهنونو کولو لپاره د قران کریم د نصوصو نه دوا یا درې نصوص پیښ کړم بیا به ستاسو ذهن کولو کوم چې دغه یو آیه کریمه د زاړه مسلک والا اهل سنت والجماعه علما هغه د دې آیت ترجمه څنګه کوي مقصد یې سروزي نوی جماعتونه او نوی روشنی والا چې دا ځای په ځای ترجمه شروع دی او تیار د خلکو نه هغه ترجمه والا د دې آیت څنګه ترجمه کوي پس عمره معمولی فرق سره د اهل سنت والجماعه د مسلک نه خلک غلط عقیده تاړي یو نمونه ول کې پیش کوم د زړی عقیده مسلمانان علما مشایخ د آدم علیہ السلام نه شروع تر محمد عربی علیہ السلام پورې انبیاء علیهم السلام د صدیق اکبر رضی الله عنه نه شروع د صحابه کرامو د انتها پورې ائمه مجتهدین نه د نن ورځ پورې اهل سنت والجماعت چې څومره دي د دنیا په ګډ ګډ کې د دې ټولو اجماعي شریک عقیده دارا چې د مشکل په ټیم کې رب ذوالجلال نه د دعا غوښتو په وخت کې د الہ العالمین پیغمبران او کرام رب ذوالجلال ته په وسیله کې پیش کول دا یو روا کار دی دا جایز عمل دی شرک نه دی بدعت نه دی بلکې د دعا د قبلېدو دپاره یو بهترینه طریقه ده دا تمام انبیاء علیهم السلام تمام صحابه تمام ائمه مجتهدین نن ورځ پورې د اهل سنت والجماعه مسلک دی دا څه پټه خبر نه ده جهرا اعلانا د اهل سنت والجماعه په خلاف چې نوې جماعتونه څومره دي هغوی وایي چې وسیله پیش کول په پیغمبرانو علیهم السلام او اولیاء کرامو باندې شرک دی او بدعت دی او ناروا دا نوې جماعتونه هم قران کریم لولي ترجمه کوي د دین ته دلیل وایي دا عوام داسې فکر کوي کله کله اف ام وخت نیولي کته ورته وایي چې الکه د اف ام باندې ترجمه را روانه ده دا د حنفی علی سنت والجماعت ترجمه ده کچرته یو بل بیکاره سره یره چې مونږه سکو مونږ خو ته قران کریم زده کوو دا فکر دی چې ګینه د قران کریم په ترجمه کې بس غلطی نشي کولای د کلام الله شریف لفظ چې کوم دی محسون او ساتل شوی دی هغه محفوظ دی ان نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون علماء کرام اجماع ذکر کوي چې دا د لفظ پورې تړلې خبر ده د کلام الله شریف په لفظ کې څوک تغییر نشي راوسته خو د کلام الله شریف ترجمه کې
زرها چند علما او د علما په جامه خلق لګیا دي زرها او لکو تحریفات د کلام شریف په ترجمه کې لګیا دي شروع دي د قران کریم په ترجمه کې بل د اسلام نه خلاصي یو نمونه پیش کوم مثال هغه جماعتونه چې وایي وسیله په نیکانو باندې شرک ده بدعت ده دلیل پیش کړي اولئک الذین يدعون يبتغون الى ربهم الوسيله سورة بني إسرائيل في اللسمة سفارة أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أولئك اسم اشاره ده د دې معنا د په پښتو کې هغوی ته چې یو بیان کوونکی ما ته راشي او ما ته وایي چې هغوی غلا کړې ده نو زه به تا نه تپوس کوم چې اشنا د هغوی څوک یادوي قایل خو ته یې که هغوی داسې چې کسان ولاړي هغوی دا کار کړی دی نو ته خو به اوس بیلی چې دا ته څوک ورکې یادوي اولئک اسم اشاره ده د دې معنا ده اولئک الذین يدعون د دې یو ترجمه عبدالله ابن عباس او عبدالله ابن مسعود رضی الله عنهما صحابه کرام کوي او یو ترجمه د دغه اولئک په مشارله کې د دې زمانه مفسرین او شیخ القرآنان کوي دا چې زه په اف ام تاسو आवाजونه اورئ جناب شاه صاحب نه یادو ماغه په اف ام باندې داغه بیان راځي هغه مصلح دی هغه د دین اشاعت کې خپل انسان دی